बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा ज़यम अलानुर वज़ीर कतुन को ज़ पार्लियामेंट हाउस के मौजूद यम नन बद पार्लिमानी मेम्बरानों सरा प मुख्तलिफ सीज़ों खबरें का वो खास कर चुकुम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के यवसल द्वकम अविया सियासी जमतुना रजिस्टर शवीदी पद्दे सियासी जमतुन रजिस्ट्रेशन बंदे पार्लिमानी मेम्बरान सनज़र लरी और देने अलावा चुकुम तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान वरसरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन په منشور باندې د دوی سره نظر دی او ورسره دوی ته ویلکم کوي او کنه او د سره چې کوم دغه سیاسي جماعتونه دي چې کوم یو سل آتش پته په الیکشن کمیشن کې رجسټر شوی دي نو په دې کې ځنې سیاسي جماعتونه چې کوم د پارلیمنت یا د حکومت حصہ جوړیږي نو آیا تحریک استحکام پاکستان او ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریان چې په مستقبل کې دوی به هم د پارلیمنت یا د ایوان حصہ وي او کنه په دې مختلفو سیزونو به د پارلیمانی ممبرانوں سره خبریں کو راځي د موږ سره اوسئ سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن کے حوالے سے آپ کیا کہیں گی؟ الیکشن کمیشن میں ہر سیاسی جماعت کو رجسٹریشن کروانی چاہیے، اس کے بغیر وہ الیکشن میں جا نہیں سکتی، یہ پاکستان کا قانون ہے۔ اس طرح تعداد بڑھتا جا رہا ہے، ٹوٹل یہاں پہ 342 سیٹیں ہیں، تو کیا کہیں گے آپ؟ یہ مطلب 342 سیٹیں اور 168 سیاسی جماعتیں، تو یہ جلدی کراس نہیں کر سکیں گے؟ آپ کو کس نے کہا کہ ایک جماعت 342 سیٹیں لے گی دوسری رہ جائے گی؟ یہ تو جب الیکشن آئے گا تو پتہ لگے گا کہ عوام کی رائے کدھر ہے، عوام کا ووٹ کدھر ہے، عوام کا انگوٹھے کا نشان کدھر ہے۔ تحریک استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے منشور کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ کیا آپ دونوں کو ویلکم کرتی ہیں؟ ہمارا وہ منشور ہی نہیں، ہم ان کے بارے میں کیا کہیں؟ جن پارٹیوں کا منشور ہے ان ممبران سے پوچھیں، ہمارا منشور تو ان کا منشور نہیں ہے۔ ویلکم کرتی ہے؟ نہیں، ویلکم میں پی ٹی آئی کو تو بالکل نہیں کرتی، جو وہ 9 مئی کو ملک کا حشر کر کے گئے ہیں وہ ویلکم کے قابل ہیں، وہ تو جوتے لگانے کے قابل۔ 168 میں سے کچھ سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ یا حکومتوں کا حصہ ہوتی ہیں، تحریک استحکام اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین جو کہ پرویز خٹک نے بنائی ہے، کیا ان کا مستقبل بھی آپ پارلیمنٹ میں دیکھ رہی ہے یا نہیں؟ میں نہ پیرنی ہوں، نہ ولی ہوں، نہ میں کوئی اولیاء اللہ ہوں۔ میں جب الیکشن آئے گا، جو رزلٹ آئے گا، عوام کے سامنے نتائج آئیں گے، وہی میرے سامنے آئیں گے، وہی آپ میڈیا والوں کے سامنے آئیں گے۔ جس طرح اس کو بنایا گیا یا جس طرح وہ بن کے آئے ہیں، بنانے سے لوگ ووٹ نہیں دیتے، لوگ عملاً دیکھتے ہیں کہ ان پارٹیوں نے ماضی میں کیا کیا، حال میں کیا کیا، مستقبل میں کیا کرنے جا رہی ہیں۔ ابھی تک محمد نواز شریف صاحب کا نام ملک کی ہر ترقی اور بقا کے لیے لیا جاتا ہے، جو آئندہ بھی ایک مثال رہے گا انشاءاللہ۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اب تک 168 سیاسی جماعتیں رجسٹر ہو گئی ہے اور موجودہ بھی نئی رجسٹریشن بھی ہوئی ہے، تو سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ یہ کام الیکشن کمیشن کا ہی ہے، مجھے لگتا ہے یہ سوال آپ کو الیکشن کمیشن سے ہی پوچھنا چاہیے۔ میرے خیال سے ہمارے آئین میں ایسی کوئی قدغن نہیں ہے کہ کم سے کم وہ ہوں پارٹیز ہوں، جیسا باہر یو کے میں ہے کہ وہ 2 پارٹی سے تیسری پارٹی پر نہیں ہوتے، تو یہ تو پھر ہمارے آئین میں اجازت ہے کہ کوئی بھی ایک گروپ پاکستان کے عوام میں کوئی بھی ایک گروپ جو ہے وہ اپنی ایک پارٹی کا نام رکھ سکتا ہے اور اس کو رجسٹر کرا سکتا ہے۔ رجسٹریشن اس لیے ضروری ہے کہ اس نے الیکشن کنٹیسٹ کرنا ہے۔ تو مجھے آپ کے سوال کی سمجھ نہیں آئی کہ آپ نے کہا کہ یہ 150 سے زیادہ پارٹیز ہیں جو رجسٹر ہیں۔ آپ دیکھیں الیکشن کا ایئر ہے یا الیکشن کے موڈ میں پاکستان جا رہا ہے، تو میرے خیال سے ہر ایک گروپ کا کیا کہہ سکتی ہوں رائٹ ہے کہ وہ اپنی پارٹی کو رجسٹر کرائے اور الیکشن کی طرف جائے۔ جس کا کوئی آؤٹ پٹ نہ ہو، نہ کوئی وہ سیٹ جیتے اور ویسے اس کا نام ہو صرف مطلب کہ یہ پارٹی ہے، تو کیا اس کا رجسٹریشن کینسل کر دینا چاہیے؟ پھر اس کے لیے مجھے لگتا ہے آئین میں ترمیم کرنی چاہیے۔ جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ بیلٹ پیپر بھی چھپتے ہیں، ان کو اسائن ہوتا ہے، ایک نشان اسائن ہوتا ہے، اور پھر بیلٹ پیپر سب چھپتے ہیں، اور جتنی پارٹیز اس پہ پارٹیسپیٹ کریں گی ڈیفینیٹلی بیلٹ پیپر جو ہیں وہ اتنے ہی لمبے، اتنے ہی بڑے ہوں گے، اس پہ اتنی ہی سیاہی جو ہے وہ استعمال ہوگی۔ بالکل آپ جو بات کہہ رہے ہیں کہ لیکن اگر میں بات کروں کہ آئین میں اس کی اجازت ہے یا نہیں ہے، اور پھر یہ ایوان یا آنے والی حکومت جو آئے گی، اس ایوان میں بیٹھے
سمجھے گی, اس پاکستان کی باغ دور سنبھالے گی, پھر میرے خیال سے یہ سوال اس پہ چھوڑ دینا چاہیے. ابھی آپ نے یہ مجھے بات کہی تو میرے خیال سے اس پہ کام کرنا چاہیے تاکہ کنفائن تو نہ رہیں. جو آپ نے بات کہی کہ ریسورسز بھی استعمال ہوتے ہیں, وہ استعمال سے زیادہ ضائع ہوتے ہیں, تو میرے خیال سے اس ریسورسز کو ضائع ہونے سے بچانے کے لیے یہ ایک پوائنٹ ہے جس پہ ہم ابھی نہیں کام ہو سکتا, لیکن آنے والے دنوں میں کام ہوگا. دیکھیے, استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے منشور کے حوالے سے کیا کہیں گی؟ کیا آپ دونوں کو ویلکم کرتی ہے؟ دونوں, آپ نے تحریک انصاف کی بات کی اور پارلیمنٹرین پرویز خٹک کی پارٹی جو اس نے اعلان کیا ہے, پارٹی بنائی ہے. میں اب پھر میں وہی بات کروں گی کہ پاکستان کی کسی بھی گروپ کو اجازت ہے کہ وہ پارٹی بنائیں, کیونکہ ہمارا آئین اس کی اجازت دے رہا ہے. اور جہاں تک ان کی دیکھیں, جو کام کرے گا, جو انتشار کی سیاست نہیں کرے گا, جو لوگوں کو, اب آپ نے دیکھا ہنٹ پروگرام بھی دیکھا, آپ نے لیپ ٹاپ بھی دیکھا. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ میری پارٹی نے کام کیا, میں سمجھتی ہوں اس پاکستان کے لیڈروں نے کام کیا. یوتھ میں بہت انرجی ہے, لیکن ڈپینڈ کرتا ہے کہ ان کے ماں باپ اس انرجی کو کہاں لے کے جاتے ہیں, اور پھر جو لیڈر ہوتا ہے وہ اس کا بہت بڑا رول ہوتا ہے. تو میں یا تو ڈنڈا پکڑا دوں, یا پھر میں ان کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ پکڑا دوں, میں ان کے ہاتھ میں ہنر دے دوں. تو میرے خیال سے یہ عوام اتنی باشعور ہے, اتنا شعور اس کے اندر ہے کہ اس نے خود فیصلہ کرنا ہے کہ اس نے کس کو ووٹ دینا ہے. جہاں تک آپ باقی پارٹیز کا مجھے بات کر رہی ہیں, جس نے پاکستان کی ترقی میں, اس کو بنانے میں اور اس کے بگاڑ کو ختم کرنے میں کام کیا ہے, میرے خیال سے میرے پاکستان کی عوام جو ہے اس کو کرے گی. وہ ڈفرینشیٹ کر سکتی ہے 9 مئی کے بعد کہ پاکستان میں اس ایوان میں رہنے والی حکومتیں, اس مختلف جماعتوں کے لیڈروں نے کس طرح کی سیاست کی, انتشار کی سیاست کی, یا اس پاکستان کو خوشحالی کی منزل کی طرف راغب کرنے کی طرف کام کیا. تو میرے خیال سے اب عوام کے پاس اختیار ہے, وہ اس اختیار کو الیکشن ڈے والے دن استعمال کریں گے. 168 سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن کے حوالے سے بات کروں گا کہ جو مطلب رجسٹریشن ہوئی ہے اس میں سے کچھ سیاسی جماعتیں حکومت میں آتی ہے یا پارلیمنٹ میں آتی ہے. تو کیا پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین اور ساتھ ساتھ تحریک استحکام پاکستان کے مستقبل کو آپ پارلیمنٹ میں ایوان میں دیکھ رہی ہے یا نہیں؟ 9 مئی کا واقعہ میرے خیال سے آپ ایک عام پبلک سے پوچھیں. میرے خیال دونوں تحریک انصاف کے برانچ ہیں. بالکل تحریک انصاف کی برانچز ہی ہیں. میرے خیال سے عوام پر چھوڑ دیں, اور الیکشن ڈے والے دن پتہ چلے گا کہ وہ اس ایوان میں آ سکتی ہے کہ نہیں. ڈیفینیٹلی تحریک ہماری اور پیپلز پارٹی کی پارٹی سے بنا کے تحریک انصاف بنائے گی, اور پھر تحریک انصاف 9 مئی کے بعد ایسی بکھری کہ میرے خیال سے پاکستان میں اس کی مثال نہیں ملتی کسی پارٹی کی اس طرح کے بکھرنے کی. اور اس کے بعد 2 نئی پارٹیز آ گئیں. دیکھیں, وہی چہرے ہیں, وہی لوگ ہیں, اور صرف پارٹیز بدلی ہیں. تو میرے خیال سے میری عوام اور آپ کی عوام اور پاکستان کی عوام اتنی باشعور ہے کہ وہ فیصلہ جو ہے وہ الیکشن ڈے والے دن کر لے گی کہ اس نے کس کی طرف جانا ہے. اس نے انہی میں پارلیمان میں بیٹھتی ہوں, میں میڈیا سے بات کر رہی ہوں, تو مجھے نہیں لگتا میں کوئی ایسا جملہ یا ایسا لفظ بھی بولوں جو آپ کو بھی چلانے میں مشکل ہو, اور جو میرے قائدین کے اوپر بھی سوٹ نہ کرتا ہو, یا میری پارٹی کے منشور میں نہ ہو. میری پارٹی میں کہ ان کے جو ہمیں سکھانے کا جو ان کا ایک سٹائل ہے اس میں فٹ نہ ہوتا ہو. تو لوگوں کو نظر آ رہا ہے کہ کون سی پارٹی سے اٹھ کے کون کہاں گئے, پھر وہ کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے کبھی ادھر سے. تو سیاست کا تو رنگ وہی رہے گا. اس چیز کو بند کر دینا چاہیے کہ آج ادھر کل مطلب ادھر. دیکھیں جی, لوگوں کا اپنا ہے. اگر میں یہاں پر چلیں, میں اپنے لیڈر بانی پاکستان کی بات نہیں کرتی یہاں پر. دیکھیں, اگر ان کی بات ہم کریں تو انہوں نے بھی اپنی پارٹی چینج کی تھی. تو پھر اگر یہاں پہ میں اس کو ریسٹرکٹ کر دیتی ہوں کہ میں یہ بات کہوں کہ جی نہیں جی, آپ جس پارٹی سے ہیں اسی پارٹی میں آپ نے جینا مرنا ہے, تو پھر قائد اعظم کی بات آ گئی. لیکن انہوں نے جانچا کہ مجھے پاکستان بنانا ہے, اور پاکستان جو ہے وہ یہ پارٹی جو ہے وہ پاکستان بنانے کی طرف دور دور تک ان کا کوئی رجحان نہیں ہے. تو وہ انہوں نے اپنا سٹانس چینج کیا, اور اسی سٹانس چینج کرنے کی وجہ سے آج آپ اور میں ایک آزاد مملکت میں کھڑے ہو کے سانس لے رہے ہیں اور اسلامی اقتدار کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں. تو جہاں بات کی آپ نے, وہ ان کو خود بھی شرم آ جانی چاہیے جو لوگ پارٹیاں بدلتے ہیں. کام کریں جی, میرے خیال سے سیاست ایک خدمت خلق کا کام ہے. بس ہم خدمت خلق نہیں کر رہے ہوتے, سیاست کر رہے ہوتے. تو سیاست میں کہتی ہوں بہت بڑا پورٹ فولیو ہے, بہت بڑا پورٹ فولیو. ہم اس پہ کام کر لیں تاکہ ہماری قبریں بھی ٹھنڈی ہو جائیں. سیاسی جماعتوں پر رجسٹریشن ستاسو نظر سره
سیاسي جماعتونو دا خو چونکې یو جمهوري پروسس دی او څوک چې پارلماني نظام دی پارلماني نظام کې دی یا نور چې داسې چې هغې کې د پارلیمنت په حواله سره کردار وي هغې کې جماعتونه رجسټر کیږي او مطلب کنه ته د زیات تعداد په حواله سره نو دا دی چې هغې به څوک چې د هغې رجسټریشن چې کوم طریقې کار دی هغې باندې چې څوک پوره کیږي نو هغه به لازمن خبره ده چې رجسټر کیږي تحریک استحکام پاکستان اور سره چې کوم پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټرین چې کوم پرویز خټک پارټي جوړه کړې ده د هغوی په منشور باندې ستاسو نظر څه دی او تاسو ورته ویلکم وایي داسې جماعتونه ډیر زیات په پاکستان کې هر وخت تور شوي جوړ شوي دي خو هغې ژوند زیات نه دی پاتې شوی دغسې که تاسو پیپلز پارټي کې وګورئ تاسو مسلم لیگ کې وګورئ اوس د تحریک انصاف کې وګورئ په دې ټول جماعتونو کې ورسره چې مخته نور داسې کمپرز جماعتونه دي هغې نه خو دا شی تر اوسه پورې کامیاب نه دی شوی وختي طور باندې ضرورت پې پوره کړي وختي طور باندې خو بیا هغه مونږ ډېر قابل خلک تکړه خلک و د ډېر وخت نه چې د بل چا په اشاره باندې چلیدلي وي هغه خلک بیا مونږ ووینو چې منظر نه غایب شي 2 سیاسي جماعتونو کې ځینې سیاسي جماعتونه چې د پارلیمان یا د حکومت حصه وي نو تحریک استحکام پاکستان ورسره چې کوم پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټرین دی د دوی مستقبل تاسو په ایوان کې ګورئ یا په حکومتونو کې ګورئ او که نه ګوره پاکستان یو داسې ریاست دی چې په پاکستان کې هر څه ممکنات لري نو ټیک شوه داسې دي هم که نه لکه تیر چې تاسو وګورئ چې ډېر جماعتونه داسې دي چې په شپه کې پیدا شول په بلوچستان کې لکه تاسو وګورئ چې با پارټي وه نن یې جوړه کړل او سبا ته اقتدار ورکړه نو لازمن خبره ده چې دلته ولې چې دلته جمهوري نظام نشته دی چې هغې باندې مثال دلته چې کوم الیکشن پروسس دی یا چې کوم هغې ته مخته جدوجهد کولی شي یا د پارټي منشور وي هغه شی نشته د نور چا چې خوښه وي هغه کولی شي نو که اوس په دې وخت کې هغوی دغه طریقې کار اختیار کړه نو هیڅ ممکنه نه ده چې دا کار نه وشي الیکشن کمیشن اف پاکستان کې تر اوسه پورې 188 چې کوم سیاسي جماعتونه دي هغه رجسټر شوي دي او څه نوي موجوده هم رجسټر شول په دې نوي سیاسي جماعتونو رجسټریشن ستاسو نظر څه دی بسم اللہ الرحمن الرحیم اصل مسئلہ یہ ہے کہ ملک کی حالت اس طرح ہے اس وقت کہ ملک بالکل ایک دیوالا ہونے کے کنارے پہ ہے اس وقت ایک اتفاق کی ضرورت ہے اور اجتماعیت کی ضرورت ہے اور انتشار کی ضرورت نہیں ہونی چاہیے نہ اتنا مطلب نام کی جو ہے تو د دومره سیاسي جماعتونه دي تاسو د ملک د فایدې لپاره مطلب دوی ګڼئ یا نقصاندار دی چې ځکه چې اوس په دې کې ملک کې خو یو جمهوریت دی جمهوریت کې خو موږ دا نشو ویلی چې دلته چې نور پارټي خپل ځان نه رجسټر کوي او دی دې نه راځي بس موږ چې یو موږ کاپي هغه تاسو نه کاپي بس نو چې په ملک کې د هر څوک راځي او کردار ښکاره کوي هغه به په خپله باندې معلوم شي چې دا خلک د ملک د فایدې دپاره دي او که د ملک د نقصان دپاره دي قوم به په خپله دا فیصله کوي چې قوم وویني او هغه خلک راسي عوام العوام ووټ ورکړي او کامیابه سي بیا پر مخ باندې کار کوي عوام دا فیصله کوي چې دا اوس د ملک د فایدې دپاره او دا دونه جماعتونه او که د نقصان دپاره تحریک استحکام پاکستان ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټرین په د دوی چې کوم مطلب یو پلان دی پر روان انتخاباتو کې چې کوم د دوی دپاره تاسو ورته ویلکم کوئ بسم الله الرحمن الرحیم زموږ هغه عربي او کهاوت دی وماتت الجده وانقطعت الهمه وایي چرګه مړه سوله او کیسه یې ختمه سوه تبه یې وشکېده نه دوی ته موږ په اوله کې دا ویلي دي د دې سره د مذاکراتو کوشش کړی دی نه مې خواهش کړی دی او موږ دا ویلي چې دا پر ملک بوج دی او په دا ملک کې ټول نقصان هم د دغه وجه دی پاتې سول یو خو داسې دي چې افرادي یا د دې نور کسان دي چې په هغه کې داسې مشکل نه وي نو هغه په اوله باندې خو سیاست په سیاست خو د چا دروازې بندې نه وي 2 چې کوم سیاسي جماعتونه دي په دې کې ځینې سیاسي جماعتونه چې یا په حکومت کې راځي یا په پارلیمنت کې یا په ایوان کې موجود وي نو تحریک استحکام پاکستان ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټرین چې کومه پرویز خټک پارټي جوړه کړې ده نو د دوی مستقبل تاسو ته په ایوان کې په نظر راځي او که نه ما په فکر باندې د دې مستقبل تاریخ دی ځکه چې کم عمل وسولو یا دا 3.5 کاله کې پاکستان په اجتماعیت باندې تباه سو او یا چې کم دی دا اوس د 9 مئی کیسې سره بیا دا بل تباهي دی جوړه کړل او هغه د ملک دښمني جوړه سول د اسرائیلو هغه همدردي ښکاره سول د را هغه همدردي ښکاره سول د دې بعده به د دې ملک استحکام په داسې خلکو سره څنګه راسي
सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन पर आप क्या कहते हैं, और इस तरह मतलब जिस तरह रजिस्ट्रेशन हो रही है, मौजूदा भी कुछ हुई है, तो क्या कहेंगे इस सब चीज़ों को आप किस तरह देख रहे हैं? देखिए, रजिस्ट्रेशन तो होनी चाहिए, क्यों नहीं होनी चाहिए, बल्कि रजिस्ट्रेशन सियासी जमातें जो हैं वो बताएं कि हम सियासी हैं और वो रजिस्टर कराएं अपने आप को और फिर उस कानून के तहत भी काम करें। तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के मंशूर के हवाले से क्या कहेंगे, और क्या आप दोनों को वेलकम करते हैं? देखिए, मैंने उनका डिटेल में तो मंशूर पढ़ा नहीं है, और मैं समझता हूँ कि जितनी जमातें हों पॉलिटिकल प्रोसेस में जिस तरह आती जाएँ, हम सियासी लोग हैं, हर पॉलिटिकल जमात को वेलकम कहेंगे। 168 सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन, और इसमें फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन और साथ साथ तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान, जिस तरह के मतलब इन्होंने रजिस्ट्रेशन कराई है, तो आने वाले इंतखाबात में इनके मुस्तकबिल को आप किस तरह देख रहे हैं? क्या पार्लियामेंट में इनका मुस्तकबिल देख रहे हैं या नहीं? देखें, हमें तो हर पॉलिटिकल जमात को यही कहेंगे कि मे द बेस्ट मैन विन। हम तो यही कहेंगे, मैं क्यों कहूँ उनको कि वो उनका कोई मुस्तकबिल नहीं है या उनका बहुत बड़ा मुस्तकबिल है। पाकिस्तान में कुछ सियासी जमातों का मतलब पार्लियामेंट में या हुकूमतों में मतलब बाकायदा वो एक हिस्सा होता है, लेकिन ज़्यादातर जो जमातें हैं मतलब 150 मतलब प्लस जो सियासी जमातें हैं उनकी कोई नुमाइंदगी ऐवानों में नहीं होती, उसको आप किस तरह देख रहे हैं? मैं आपको एक बहुत इस पे मिसाल देता हूँ कि जब यूसुफ रज़ा गिलानी साहब वज़ीर आज़म थे तो एक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई, और गिलानी साहब ने ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में इमरान खान साहब को बुलाया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को। उनके पास एक सीट भी नहीं थी, इमरान खान साहब खुद भी मेंबर नहीं थे, तो उन्होंने इमरान खान को भी बुलाया ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस में, और वो तस्वीर भी आपको आई होगी कि इमरान खान साहब मिल रहे हैं। तो जब ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस हुई तो उन्होंने कहा कि मैं इमरान खान को भी बुलाऊँगा। ये 2008-9 की बात है। उस वक्त आप देख लें कि तहरीक इंसाफ का कोई वजूद नहीं था। तो जितनी पार्टी होंगी कोई ना कोई तो फॉलोइंग होती है, पार्लियामेंट में नहीं होगी तो पार्लियामेंट के बाहर उसका रोल होगा। तरोसा पर यवसल अतश पे सियासी जमतुना रजिस्टर शवी दी और नूर हम रजिस्टर की चुकुम नवी सियासी जमतुना दी चुकुम सियासी जमतुना रजिस्टर की पदे बंदिस्ता सो नजर सदे ګورئ په دې خو پاکستان کې تاسو ګورئ چې څه پابندي شته نه چې څومره رجسټر کیږي، او اکثر تاسو ګورئ چې قوانین داسې هم جوړ شو چې هغوی ووټ نه واخلي، نو بیا د هغوی ضمانت هم ضبط شي. هغې نه باوجود هر کال ګورئ چې نوې نوې پارټیانې راځي. نو حق خو جمهوری ملک کې هر چاته دی، خو کم از کم دا د ضرور ګوري چې د هغوی څه په عوام کې څه شته هم، یا داسې شخصیات هغوی سره شته چې خلک په هغوی اعتماد وکړي او هغوی ووټ واخلي، او بیا هغوی د ووټ هغه امانت هماغسې خیال وساتي او عوام ته هماغه پالیسیانې ورکړي چې د کم دپاره د هغوی منتخب کړي وو. نو اوسه پورې خو څه پابندي نشته، نو ځکه دا روزانه رجسټر کیږي. جی تحریک استحکام پاکستان او ورسره چې کوم پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریان منشور دی په دې باندې څه نظر لرئ او ورسره تاسو ورته ویلکم کوئ؟ ګورئ، ویلکم کول خو د پولیټیکل زموږ میدان چې دی هغه خو موږ چې د یو پارټي باندې پابندي لګي نو د هغې حق کې موږ نه یو چې په چا د پابندي ولګي. چېرته ویلکم کول نو ظاهره ده چې قانون اجازت دی هغه به راځي، خو سوره پورې چې دا نوې پارټي تحریک استحکام په نوم باندې راځي او بیا هماغه خلک پکې راځي د تحریک انصاف، نو په دې بیا ضرور خدشات راځي چې هغوی څنګه چې د هغوی لیډر یو ټرن اخیستو هماغسې اراکین هم اخلي، نو بیا د دې څه ګارنټي ده چې راتلونکي وخت کې به دی مستقل مزاجي سره آیا داسې فیصلې کولی شي چې دا د کور د یو قوم دپاره فایدهمند وي یا سودمند وي. نو دا سوال زما ضرور هم دی پارټیانو. سل اتش پته سیاسي جماعتونو کې ځینې سیاسي جماعتونو د ایوان یا د حکومت حصه وي، نو چې کوم تحریک استحکام دا ورسره چې کوم پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریان د دوی مستقبل تاسو په ایوان کې وینئ او که نه؟ د دې مستقبل به چې کوم لیډرشپ یا سرکرده څه لیډران دي د هغوی خو به ډیفینیټلی زه وایم چې دای به شخصي یو حیثیت هم دی او هغوی به ووټ بینک هم وي، خو نور چې څومره د بلې پارټي باندې پابندیانې لګېدلي دي یا د هغوی داسې څه ممبران دي، نو زه دا نه پیشنګویي کولی شم چې د دوی به دومره اسٹرینتھ وي آیا که نه، دومره اسٹرینتھ به نشي را. الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اب تک 168 سیاسی جماعتیں رجسٹر ہو گئی ہے اور مزید نئی رجسٹریشن بھی ہوئی ہے، تو اس مطلب سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن کے حوالے سے کیا کہیں گے، کس طرح دیکھ رہے ہیں صاحب؟ دیکھیں اب جیسے کہ پاکستان کے آئین میں اور الیکشن ایکٹ میں ہے
تو کسی کو سیاسی جماعت بنانے پہ پابندی نہیں ہے. باقی یہ ایک کنٹینیوس ایک ڈیموکریٹک پروسیس ہے. وہ جو جماعتیں جو ہے وہاں میں پذیرائی حاصل نہیں کر سکتی وہ آٹومیٹیکلی واش ہو جاتی ہیں. تو اس لیے یہ وری کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ جس کا کسی کا جی چاہے بے شک وہ حصہ لے. پاکستان کے آئین میں اور پاکستان کے قانون میں اور الیکشن ایکٹ میں کوئی پابندی نہیں ہے کہ جتنی مرضی کوئی سیاسی جماعتیں بن جائیں اور جو مرضی سیاسی جماعت بنا لے وہ اس کی ریکوائرمنٹ ہے وہ پوری کرے اور بنا لے. تحریک استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے منشور کے حوالے سے کیا کہیں گے اور کیا آپ ان دونوں کو ویلکم کرتے ہیں؟ دیکھیں جی ہم تو ہر رجسٹرڈ ہونے والی سیاسی جماعت کو ویلکم کریں گے کیونکہ ہم سیاسی لوگ ہیں. باقی ان کا منشور تو وہی بتا سکتے ہیں جن کی جماعت ہے. میرا تو جماعت سے تعلق نہیں ہے. میرا تو پاکستان مسلم لیگ نون سے. ان کا منشور کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیں یہ ان کا اپنا منشور ہے. میں اس بارے میں کمنٹس کروں تو اچھی بات نہیں ہے. وہ خود ہی اس پہ وضاحت کریں گے. 168 جماعتوں میں سے کچھ سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ یا ایوان کا یا حکومت کا حصہ ہوتی ہیں اور تحریک استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے مستقبل کے حوالے سے کیا آپ ان کو بھی ایوان میں مطلب ان کا مستقبل ایوان میں دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ رہے؟ نہیں میرے خیال میں تو اتنی سیاسی جماعتوں کا کوئی مستقبل نہیں ہے. زیادہ زیادہ آپ دیکھ لیں 14-15 جماعتوں سے زیادہ ایوان میں نہیں ہوں گی. بے شک کسی کے چند تھوڑی سیٹیں ہوں یا زیادہ ہوں. دوسری میری یہ ضرور سجیشن ہوگی اور جب بھی کوئی اس پہ کوئی قانون سازی ہوئی تو ابھی تو نہیں تو اس پہ نیکسٹ ٹینور میں کرنی چاہیے کہ جو جماعتیں جو ہیں وہ ایک پرسنٹیج رکھنی چاہیے ووٹس کی نہیں لے سکتی تو ان سیاسی جماعتوں کو نیکسٹ الیکشن میں جو ہے نا وہ حصہ لینے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. رجسٹریشن کینسل کر دینا چاہیے. رجسٹریشن اس لیے کینسل کرنی چاہیے کہ کیسے آپ پہ ایک برڈن ہے. آپ پہ الیکشن کمیشن پہ بھی برڈن ہے, ریونیو پہ بھی برڈن ہے اور مفت میں یہ نشان الاٹ کر کے تو یہ لوگ جو ہیں وہ بڑا لمبا بیلٹ پیپر بن جاتا ہے. اور ایک یہ ڈیموکریٹک پروسیس تو ضرور ہے لیکن اس کی بھی کوئی حد ہونی چاہیے کہ جس کا جی چاہے وہ جس کا سیٹ اپ ہو نہ ہو وہ 4 نام دے کے سیاسی جماعتیں جو ہے وہ رجسٹرڈ کرا لیں. خبره دا چې سیاسي جماعتونه خو چې څومره ډېر رجسټر شي نو منوپلي ختمیږي. خو موږ هغه د کاروبار په لحاظ سره ورته ګورو نو په هغه باندې هغه د غټو پارټیانو منوپلي ختمیږي د هغه سره. خو یو قسم سره دا د ډېر یو کمزوري حکومتونو طرف ته تللي چې ډېرو پارټیانو پکې پکار خو دا 2 پارټي یا میکسیمم 3 پارټي سیستم پکار دی د ملک چې دا ډېر جنجټ نه موږ خلاص شو چې حکومت ډېرو پارټیانو ته محتاج نه او فری اینډ فیر خپل کار کولی شي او چې سه ایجنډای په هغه باندې تللی شي. کله چې ډېرې پارټیانې په حکومت کې راشي نو د هغې یو غټ نقصان دا دی چې دا هغې طرف ته جوکاو د هغې د خوشحالولو لپاره څه داسې فیصلې باز وکړي چې هغه د قوم او د ملک دپاره غیر فایده مند دي. نو زه دومره زیات سیاسي جماعتونه رجسټر کول د ملک لپاره نقصان ده ګڼئ؟ زه بالکل دا د ملک دپاره نقصان ده ګڼم. د حکومت دپاره د هغې د وجې نه حکومت همیشه بلیک میل کېږي ځکه یو پارټي دومره زیات اکثریت نشي اخیستلی او همدا د هغه پارټیانو لابینګ او د هغې د وجې نه هغې ښې فیصلې بیا نشي کولی. تحریک استحکام پاکستان او ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټرین په منشور باندې څه نظر لرئ او دوی ته تاسو ویلکم کوئ؟ داسې ده چې د اوسه پورې د هغې کوم منشور دومره ټوس منشور یې نه دی راغلی او نه په عوامو کې څه مقبولیت لري. زما خپل خیال دا دی که داسې پارټیانې راځي نو د دې نه یو پارټي هم ښه نه ده. د ملک کې آزاد الیکشن پکار دی. بیا خو داسې پارټیانې کم از کم نه دي پکار چې پارټي جوړه شي او خپل منشور ورسره نه وي. په 168 سیاسي جماعتونو کې ځینې سیاسي جماعتونه په ایوان کې یا په حکومت کې دي نو چې کوم تحریک استحکام پاکستان دی ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټرین دی د دوی مستقبل تاسو ته په ایوان کې په نظر راځي او که نه؟ د دوی مستقبل ما ته په ایوان کې بالکل په نظر نه راځي. په دواړو صوبو کې چې ډېر زیات یې 15-16 سیټونو نه زیات دا زه تاسو ته شرطن خبره کوم او د الیکشن نه بعد به دا اپروف کېږي چې انشاءالله اس بم نه داسې او نه داسې پارټیانو لا نه داسې خلکو لا مخه ورکول پکار ده. عوامو ته هم دا زما ریکویسټ دی
چې داسې خلک ریجیکټ کی چې د کومې پارټۍ سره مې دغه پارټۍ سره ودرېږه د هغه سره ټولې قربانیانې به ورکړې د هغه سره دې ښه وخت تېر کړی دی اوس په کار دی چې سخت وخت هم سره تېر کړي نو دا د دوی سره خپل هېڅ منشور نشته څه بنیاد نشته چې کله د یو شي بنیاد نه نو هغه کوم بلډینګ بنیاد نه هغه بلډینګ داسې راغورځېږي چې بیا یې پته هم نه لګي نوم و نشان یې بیا نه او د دوی به بالکل د راروان الیکشن نه بعد به د دې دواړو پارټیانو نوم نشان نه بې وفایي په کار نه ده بالکل بې وفایي په کار نه ده چې په کوم ځای ولاړې چې تل اول دا ګڼې چې دا منشور ټیک دی دا لاره ټیک ده ته په کار دی چې په هغه باندې ثابت قدم روان شي که په دې کې ستا سر هم ځي هم په کار دی چې ته ولاړې ثابت قدم ولاړ جی سب کو رائٹ ہے جو بھی عوام کی خدمت کے لیے آنا چاہتے ہیں اور وہ سمجھتے ہیں کہ وہ اپنے منشور کے ساتھ زیادہ بہتر طریقے سے خدمت کر سکیں گے تو بالکل ویلکم جی ہونا چاہیے ٹھیک ہے استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے منشور کے حوالے سے کیا کہیں گے اور ساتھ ساتھ کیا آپ ان کو ویلکم کرتے ہیں جی میں نے پہلے بھی عرض کیا نا کہ ہم سب کو ویلکم کرتے ہیں جو بھی یہ سمجھتے ہیں کہ وہ بہتر منشور لے کر اور عوام کی بہتر طریقے سے خدمت کر سکتے ہیں تو موسٹ ویلکم ہیں وہ بالکل ہونا چاہیے 168 میں سے کچھ سیاسی جماعتیں پارلیمنٹ یا حکومتوں کا حصہ ہوتی ہے باقی کسی کا اتنا آؤٹ پٹ نہیں ہوتا تو کیا کہیں گے تحریک استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے مستقبل کے حوالے سے کیا ان کو بھی آپ پارلیمنٹ میں ان کا مستقبل دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھیں یہ تو پہلی دفعہ آئیں گے عوام میں اب عوام نے دیکھنا کہ وہ کیا رسپانس دیتے ہیں انہیں ان کا منشور دیکھیں گے باقی سارا تو فرسٹ ٹائم ہی ہے پتہ چلے گا کہ انہیں کیا رسپانس ملتا ہے جی 342 سیٹیں اور 168 تک سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن ہوئی ہے اور مزید بھی ہو رہی ہے تو بہت جلدی 342 کا جو حصہ ہے کیا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ وہ کراس کر دیں گے میرا خیال ہے کہ مین تو وہی رہیں گی جو مین پارٹیز ہیں تو باقیوں کو بھی قسمت آزمائی کا حق ہے دا خو زه د دې نه اختلاف نه کوم زه هم په کار دی چې نوي قوتونه راځي خو بهرحال پارټیانې ډېرې زیاتې شولې او دا 342 ایوان دی او خدای نخواسته دا شاندې نه شي چې د شیخ رشید شاندې خو بهرحال دا د جمهوریت دپاره څه ښه شګون نه دی پولیټیکل پارټیانې مضبوط پارټیانې په ملک کې شته او پکار دا چې په پارټیانو کې دنه جمهوریتي او جمهوري پارټیانې غیر مصنوعي طور باندې کله څرنګه چې پی ټی آی جوړه شوې ده نو د دې نه به بیا یو نور ډیزاسټر جوړیږي نو بهتر دا ده چې د عوامي امنګو په مطابق باندې حکومتونه او پارټیانې جوړیږي زیات سیاسي جماعتونه تاسو د ملک لپاره نقصانده ګڼئ چې کوم رجسټر شوي دي نه سیاسي پارټیانې خو د ملک دپاره نقصان دی نه دی خو هغه سیاسي پارټیانې چې د هغه بیکینګ مایند باندې څه نور ازایمي نو هغه یقینا د جمهوریت او د ریاست دپاره خطرناک دي تحریک استحکام پاکستان او ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټرین په منشور باندې ستاسو نظر څه دی او دوی ته تاسو ویلکم کوئ زه خو چې د تحریک انصاف نه څه شی راوځي هغه به څه شی نو زه خو د دوی د وجود نه زما هغه دغه خبره ده دومره زه مطمئنه نه یم نو خدای دې وکړي چې دا نوم خو ډېر مزیدار دی خدای دې وکړي چې د دوی 168 سیاسي جماعتونو کې ځینې سیاسي جماعتونه په ایوان کې یا په حکومت کې وي نو چې کوم تحریک استحکام پاکستان دی ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټرین پر روان انتخاباتو کې تاسو دوی په پارلیمنت کې د دوی مستقبل وینئ او که نه دا خو به د عوام پرې منحصره ده چې عوام په دوی باندې څومره بروسه کوي نو خدای دې وکړي چې عوامي امنګو مطابق حکومت جوړ شي نو بیا به دا تا ته په دې پارلیمنت کې ښکاره شي صاف او شفاف انتخابات ضروری دي صاف اینڈ شفاف اور په ټایم ضروری دي دا ټیک ده چې آئینی طور باندې هر چاته اجازت ده پارټي هم جوړولی شي تنظیم هم جوړولی شي اکټیویټیز کولی شي سیاسي بیانات ورکولی شي نه ازادي ده هر چاته دا بنیادی ازادي ده او د آئینی ازادي ده او دا حق دی د هغې ته لیکن دې ته هم کتل غواړي دې دپاره څه یو معیار جوړول غواړي چې آیا دا پارټي صرف د هغه سړی ذاته پورې محدود خو نه دی او که داسې وي چې د هغې ذاته پورې محدود وي او دریم کس او څلورم کس ورسره نه وي نو د هغې له انتخابي نشان ورکول دا د الیکشن نه لوبې جوړول دی
او دا چې دی نه دا د ملک دپاره هم نه ده ښه او د سیاسي پارټو دپاره هم دا لپاره تاسو دوی نقصان ده ګڼئ؟ نقصان ده خود ګڼو نو هغې وجه دا چې ووټونه تقسیم شي او هغه سیټ یو مو نه ګټي لیکن چې کوم بعضې پکې ښه خلق دي دینی ذهن والا نظر پاکستان ذهن والا پارټیانې دي د هغې امیدواران ناکام شي او دریم سړی ته لاره پکې وځي چې هغه منتخب کېدل د قوم دپاره هم او د ملک دپاره هم نقصان ده وي نو دا نقصان دی د نقصان نه ځان ساتل غواړي تحریک استحکام پاکستان او ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریان په منشور باندې ستاسو نظر څه دی او دوی ته تاسو ویلکم کوئ؟ نه اوسه پورې خو د هغې منشور مخکې ته نه دی راغلی لیکن زما خپل خیال دا ده چې دا چې کوم خلق دا لوټاکراسي بنیاد یې ښه دی دې باندې خو پابندي لګول پکار دی که دې ځان له پارټي جوړوي او که نورو پارټو له هم ځي نو په دې باندې کم از کم اخلاقي طور باندې پابندي لګول پکار دی چې یاره هر ورځ خو سړی پارټي خو نه بدلوي که نه جي او دا خو د خپل پارټۍ سره چې کوم پارټۍ سره ستا تعلق دی هغه پارټۍ سره هم غداري ده د قوم سره هم غداري ده او د حلقې سره هم غداري ده بلکې زه وایم چې ځان سره غداري ده 188 سیاسي جماعتونو کې پارلیمنت یا په ایوان کې یا په حکومت کې ځینې سیاسي جماعتونه دي چې کوم موجوده تحریک استحکام پاکستان دی ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریان مستقبل تاسو په ایوان کې مطلب ګورئ په نظر درته راځي او که نه؟ ما ته خو څه نه ښکاري پکې دا ټیک ده الیکټیبل ورته وایي لیکن الیکټیبل د یو پارټۍ چې ووټ در سره نه وي او ته ځان له آزاد ودرېږي یا ځان له پارټۍ ته جوړ کړي نو هغه ووټ خو تا ته نه میلاویږي دا چې تحریک انصاف ته ووټ میلاو شي تحریک انصاف کې نه پرویز خټک ته ووټ میلاو شي نه جهانګیر ترین ته ووټ میلاو شي او نه چې دی نو د څه نوم د محمود خان ته ووټ میلاو شي دا خو یو پارټۍ مشر و د هغې یو ویژن و خلق هغې له ووټ ورکړي هغه چې غلط و اگر چې هغه غلط و که نه 4 کاله د هغې حکومت مونږ ولیدو نه ازادي حقیقي ازادي پکې وه او نه انصاف پکې و نه عدل پکې و نوم د تحریک انصاف و هېڅ پکې نه و نو هغې د وجه نه یو داسې څیز د هغې ښودلی شي 4 کالو کې چې دا کار مونږ پاکستان دپاره د پاکستاني قوم دپاره مونږ کړی دی دا شی هغې نشي کولی نو هغه پارټۍ بهرحال هغه ټایم سره خلقو والا ووټ ورکړه او هغې نه چې کوم خلق باغیان دي مخکې هم ډېر پارټۍ بدل کړي دي دې باندې پابندي لګول پکار دی داسې قسمه سیاسي جماعتونو رجسټریشن کینسل کول پکار دي چې هغه نه مطلب ایوان ته دوی رسایي کیږي مطلب څوک ووټ نه ورکوي یا د دوی په حکومت کې څه حصه نه وي نو رجسټریشن کینسل کول پکار نو ما خو درته وویل چې آئیني طور باندې هغې حق دی لیکن اخلاقیاتو په بنیاد باندې الیکشن کمیشن ته پکار ده چې داسې چې صرف نوم باندې پارټۍ وي او د هغې جرډې په عوامو کې نه وي نو هغې باندې پابندي لګول پکار دی دا هسې فضول قوم پیسه ځای کې که هغې جیب نه هم ځي قوم پیسه ده او که د هغې امیدوار جیب نه ځي نو هم قوم پیسه ده او بیا په هغې کې ډېر جنگ جګړې هم پکې کېږي مخالفتونه هم پکې کېږي نو زما خیال د اخلاقي طور باندې پابندي لګول پکار دی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اب تک 168 سیاسی جماعتیں رجسٹر ہے اور مزید بھی رجسٹر ہو رہی ہے تو سیاسی جماعتوں کی رجسٹریشن پر آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو ایک اچھی بات ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ جمہوری عمل جو ہے وہ اور پھیل رہا ہے پھول رہا ہے اور اس کے لیے پاکستان کی عوام انٹرسٹ لے رہی ہے اور پارٹیاں بن رہی ہیں یہ تو بہت اچھی بات ہے اور یہ ہونا چاہیے قومی اسمبلی کی ٹوٹل 342 سیٹیں ہیں اور سیاسی جماعتیں 168 تک پہنچ گئی ہیں کیا دیکھ رہے ہیں آگے مزید کہ مطلب 342 تک سیاسی جماعتیں بھی مطلب پہنچ جائے گی کیونکہ اس میں تو بہت سی سیاسی جماعتیں ایسی بھی ہوتی ہیں کہ جو صرف رجسٹر ہوتی ہیں لیکن الیکشن میں حصہ نہیں لیتی لیکن جتنی بھی حصہ لے سکتے ہیں کسی کو آپ روک نہیں سکتے یہی تو جمہوریت کا حسن ہے کہ جتنی پارٹیاں الیکشن میں زیادہ حصہ لیں گی اتنا پاکستان کے لیے بہتر ہے تحریک استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے منشور کے حوالے سے کیا کہیں گے اور ساتھ ساتھ کیا آپ ان کو ویلکم کرتے ہیں؟ جی یہ تو منشور کے لیے تو وہ خود بتائیں گے جنہوں نے یہ پارٹیاں بنائی ہیں لیکن ہم تو ہر اس پارٹی کو ویلکم کریں گے جو جمہوری طریقے سے آئے گی جمہوری طریقے سے الیکشن میں حصہ لے گی اور وہ رجسٹر کرائے گی ہم سب کو ویلکم کرتے ہیں 168 سیاسی جماعتوں میں سے کچھ سیاسی جماعتیں مطلب حکومت میں یا پارلیمنٹ میں ہوتی ہیں تحریک استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کو آپ آنے والے انتخابات میں پارلیمنٹ میں مطلب ان کا مستقبل دیکھ رہے ہیں یا نہیں دیکھ رہے ہیں؟ یہ تو عوام پہ ڈپینڈ کرتا ہے وہ جس کو چاہے ووٹ دیں جس کو چاہے نہ دیں اگر وہ ووٹ دیں گے تو پارلیمنٹ میں وہ آئیں گے اگر ووٹ نہیں دیتے ہیں تو
हर कोई अपनी जगह इस तरह इन दोनों पार्टियों को बनाया गया है या बन गई है, तो क्या आप समझते हैं कि इनको लोग वोट देंगे? ये तो आवाम पे डिपेंड करता है, इसके लिए कोई प्रोडिक्शन नहीं, एज ए पार्लियामेंटेरियन आप क्या देख रहे हैं? मैं कोई प्रोडिक्शन इसके लिए नहीं कर सकता, ये तो आवाम पे डिपेंड करता है, क्योंकि अगर मैं कोई बात करूँगा तो ये आवाम के वोट के इंसाफ की जो है नाइंसाफ़ी होगी और उसके साथ ये मजाक होगा, इसलिए मैं इस पर कुछ नहीं कह सकता। सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन तो देखें, हर एक का हक है कि वो सियासी जमात बनाए। ये तो एक ऐसा हक है जिसका हमारे आइन ने भी वादा किया हुआ है, फ्रीडम ऑफ एसोसिएशन जिसमें कहा जाता है जिसको आइन में। तो सियासी जमात महज बनाना और रजिस्टर कराना जो है वो तो कतई तौर पे कोई ऐसी चीज़ नहीं है जिसके ऊपर कोई बशर्ते कि वो आइन के तकाज़ों पे पूरी उतरती हो, ऐसी सियासी जमात ना हो जो कि उन शराइत को पूरा नहीं करती। ज़ाहिर है अगर ऐसी सियासी जमात होगी तो उसको रजिस्टर भी नहीं किया जाएगा, लेकिन रजिस्टर करा लेने का मतलब तो ऐसा अगर आप कह रहे हैं 168 या 170 जमातें रजिस्टर हो गई हैं तो आपने ये अगर अभी 170 हैं तो चलें पहले 120 होंगी, 100 होंगी, 125 होंगी, 80-90 होंगी, लेकिन 21 में 123 जमातें रजिस्टर थी। तो 123-20 वही मैं कह रहा हूँ ना जी, लेकिन आ जाके फिर आप 6-7 ही होती है ना जो आज जिनको कोई नताइज जो हैं काबिल ज़िक्र जिनके होते हैं, बाकी तो बस इस तरह ही 0 ही होता है। तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के मंशूर के हवाले से क्या कहेंगे और क्या आप इनको वेलकम करते हैं? नहीं जी, हर सियासी जमात को हम वेलकम करते हैं जी, लेकिन मंशूर के ऊपर मैंने तो मंशूर पढ़ा नहीं उनका और ना मेरे पास टाइम है उनका मंशूर पढ़ने की। इस्तेकाम ने कहा है कि हम लोगों को 300 यूनिट तक फ्री बिजली देंगे अगर हमारी हुकूमत आती है तो। बस ये मैंने कहा है ना जी कि ये एक विशफुल थिंकिंग अंग्रेज़ी का एक लफ्ज़ होता है और एक उर्दू में उसे कहते हैं खुशफहमी, तो कि अगर हुकूमत में आ गए, अगर आ गए तो ये हो गया, अगर आ गए, वो गालिब ने नहीं कहा था हुई मुद्दत के गालिब मर गया, पर याद आता है वो हर एक बात पे कहना कि यूँ होता तो क्या होता। 168 सियासी जमातों में से कुछ सियासी जमातें पार्लियामेंट के या हुकूमत के हिस्सा होते हैं। तहरीक इस्तेकाम पाकिस्तान और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के मुस्तकबिल को आप किस तरह देख रहे, ऐवान में देख रहे हैं या नहीं? अब मैं कोई ज्योतिषी तो नहीं हूँ जी, और जिसको अल्लाह ताला ने कामयाबी दी इनफरादी सतह पर या जमाती सतह पर ऐवान में वेलकम है जी। मैं कौन होता हूँ किसी को वेलकम ना करने वाला। बहरहाल मुंतखब होके जो मुस्तकबिल में आपको इनका नज़र जो मुंतखब होके आए और सही तरह से मुंतखब होके आए, और जिस तरह के हमारे आइन में फ़र्ज़ है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का कि इलेक्शंस जो हैं वो फेयर हों, फ्री हों और हर किस्म की बेईमानी से, करप्ट प्रैक्टिसेस से आज़ाद हों, उन शराइत को पूरा करके जो ऐवान में आए वो ऐवान का हिस्सा है, वो रुकन है, वो उसके ऊपर कौन जो है चलें। उनसे इख्तलाफ हो सकता है और वो इख्तलाफ का इज़हार करेंगे। वेलकम करना ना वेलकम करना वो तो एक ज़ाती एक किसी से ताल्लुकात हों, कोई आप सियासी वो भी वो बदतमीज़ी पे तो नहीं इंसान उतरता, मैं तो नहीं इस तरह की बातें करता, लेकिन ये है कि गुड लक टू ऑल ऑफ देम। बहरहाल शफाफ और छोटी सियासी जमातें जब बनती है तो बड़ी सियासी जमातें जिनके पास अक्सरियत होता है वो मतलब यरगमाल नहीं होते, इससे मुख्तलिफ डिमांड इनसे करते हैं कि ये चीज़ मेरे साथ करो तो मैं फिर आपको वोट दूंगा, तो ये वैसे एक ये गलत परसेप्शन नहीं है? वो छोटी जमातें हों, वो आम वो हैं क्या कहते हैं उनको आज़ाद उम्मीदवार हों, ये सब चीज़ें जो होती हैं पार्लिमानी निज़ाम का बदकिस्मती से एक ऐसा हिस्सा है जिसका सामना हर एक को रहा है जो हुकूमत में आता है, और अगर वाज़ेह अक्सरियत किसी की नहीं होती एक जमात की और उनको दूसरी जमातों के साथ मिल के कोalition में या मखलूत हुकूमत बनानी पड़ती है, तो फिर हर किस्म का दबाव भी होता है, हर किस्म की वो आपने जो बात की यरगमाल वाली सूरत हाल भी आ जाती है। और फिर उसमें हमने ये भी देखा है माजी में, वो छोटी जमातें हों या बड़ी हों, हमने ये भी माजी में देखा है कि रातों रात एक जिसको कातिल लीग कहा गया वो काबिल लीग बन गई, ये भी हुआ था। सो ये तो है पार्लिमानी निज़ाम का हिस्सा है, ठीक है ना जी। इससे पाकिस्तान का नुकसान नहीं है? बहरहाल जी वो नुकसान या फ़ायदा ये है कि जी जमहूरियत जो है या जमहूरी अमल जो है उसमें जितने भी नुक्स हों उसी को अगर बार बार बरूए कार लाया जाए तो उससे बेहतरी आती है। दुनिया भर का तजर्बा तो यही है जी। Gure dekho hak di fundamental right di. No fundamental right chidi na bhale chidi ya टांगे सवारियां नहीं दे पार्टी के, मगर fundamental right chidi na denial नहीं सिकवले से। So हर सोक चीज़ ना मतलूबा म्यार चीज़ पूरा की मतलूबा फीस दी दाखिल की आगा बर रजिस्टर से
تحریک استحکام پاکستان اور سره چې کوم پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریان د منشور په حواله سره ستاسو نظر څه دی او تاسو ورته ویلکم وایي؟ زه خو سیاسي عمل ته ویلکم وایم، هر سیاسي عمل ته ویلکم وایم، اور زموږ پارټي هم هر سیاسي عمل ته ویلکم وایي، بھلې هر څوک چې کوي بعید کې د دغه کې مداخلت نه اور صفا چې د یو سیاسي عمل جاری یا مشروع سي دغه ته چې نه موجود شوی نو. یو سل دوه کم اویا چې کوم سیاسي جماعتونو په ایوان کې دومره نمائندګي نشته، یو څو جماعتونو نه علاوه، نو تحریک استحکام پاکستان ورسره پاکستان تحریک انصاف پارلیمنټریان د دوی مستقبل تاسو ته په ایوان کې په نظر راځي او کنه؟ ګوره پاکستان کې سیاسي پارټیو مستقبل چې دی نه د جدوجہد علاوه چې دی نه د ابل شیان باندې چې ډیپینډ کوي، نو دغه باندې چې دی نه زه وایم کې مطلب سیاسي عمل چې دی نه مجھے اپریشیٹ کو پیور سیاسی عمل چاہیے، مگر اگر سیاسی عمل کې چې دی نه اډلټریشن شروع سي نو اډلټریشن چې دی نه دا مناسب نه ده، بد خبره ده. داسې قسمه واړه واړه سیاسي جماعتونه چې چا سره 15 MNAs یا 4 MPs نو د هغې د وجې نه چې کوم مطلب لوی جماعت وي چې کوم سره اکثریت وي هغې ته مطلب د دې نه ټینشن جوړیږي او هغه مطلب بار بار مختلف قسمه ډیمانډ هغه د هغوی نه یرغمال وي. ستاسو په خیال ظاهر دی پاکستانی سیاسی نظام کې چې دی نه هغه دوه پارټي چې دی نه یا درې پارټي سسټم نه ده نه، د کوچنۍ پارټیونه چې دی نه دی هم خپل کردار ادا کوي او عام کردار ادا کوي، کم څه وخت چې دی نه د بلیک میلینګ پوزیشن چې دی نه دغه ته حاصل سي، نو د مطلب چې بار بار د سیاسي عمل چې دی نه رواني او دغه کې مداخلت نه دا به سیاسي پارټیونه چې دی خپل کم کیږي. میلینګ د وجې نه پاکستان ته او جمهوریت ته ستاسو په خیال باندې نقصان دی؟ نقصان خودی د نه صرف بلیک میلینګ له وجه بلکې اډلټریشن له وجه د سیاسي عمل کې چې مداخلت دی دا چې کم وخت نه بندیږي دا پاکستان ته نقصان دی. پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو انتخابات میں حصہ لینا چاہتے ہیں تو ان کو رجسٹر ہونی چاہیے، لیکن اس میں کوئی قباحت نہیں ہونی چاہیے میں سمجھتا ہوں، کیونکہ اس میں کوئی پابندی تو نہیں ہے، تو الیکشن کمیشن کا یہ کام ہے تو کہ سب کو رجسٹریشن تو کریں. جو پارٹیاں اگر جنہوں نے درخواست دی ہے، جنہوں نے اپلائی کیا ہے، جو وہ کرائٹیریا جس کو کہتے ہیں شرائط جو پورا کرتے ہیں، وہ جو ان کے شرط و شرائط ہیں کمیشن کے، تو ان کو رجسٹر ہونے چاہیے. تحریک استحکام پاکستان اور ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف پارلیمنٹرین کے منشور کے حوالے سے کیا کہیں گے؟ جو انہوں نے منشور دیا ہے کہ ہم اگر ہماری حکومت آتی ہے تو ہم 300 یونٹ تک فری بجلی لوگوں کو دیں گے، اور ساتھ ساتھ کیا آپ ان دونوں پارٹیوں کو ویلکم کرتے ہیں؟ نہیں، پارٹی ان کا انٹرنل مسئلہ ہے، تو اس میں مجھے دخل دینے کی چندہ ضرورت نہیں ہے. یہ ان کی رائے ہے کہ جس پارٹی میں جانا چاہے، لیکن اصولاً جو ہے سیاست میں ٹرسٹ بڑی اچھی وہ بات ہے، جہاں جن کو ٹرسٹ ہے وہیں رہنا چاہیے. ان کو کسی دباؤ اور پریشر کے تحت ایک جگہ سے دوسری جگہ ٹرانسفر جو ہے یہ سیاسی مداخلت ہے. سیاسی مداخلت نہیں چاہیے، لیکن جو سیاسی رہنما ہیں یہ ان کا حق بنتا ہے کہ اس پارٹی سے دوسرے پارٹی میں جانے کے لیے کوئی قدغن نہیں ہے، لیکن یہ کہیں اور سے پریشر، دباؤ، خوف اور لالچ کے تحت نہ ہو. جس طرح کی چھوٹی سیاسی جماعتیں بن رہی ہیں، اس کا آپ کے خیال میں جمہوریت پہ یا پاکستان کو نقصان کے حوالے سے کوئی مطلب اس طرح کا وہ ہے نقصان ہے؟ اور دوسرا جو بڑی سیاسی جماعتیں ہیں جس کی اکثریت میں ہوتی ہے تو ان سے مطلب اس طرح کا پھر حکومت میں آ کے ڈیمانڈ کرنا اور مختلف چیزیں کرنا، کیا یہ ملک کے لیے نقصان دہ نہیں ہے؟ نہیں، دیکھیں جو چھوٹی جماعتیں ہیں یا جو بڑی جماعتیں ہیں، تو جو آرگنائزیشن جہاں جس کو کرنا ہے ان کو کسی نے تو پابندی نہیں ہے، لیکن بڑی جماعتیں جو ہے جو خصوصاً مسلم لیگ نون یا دوسرے نمبر پہ پیپلز پارٹی یا جو PTI ہے، یہ مزید ان میں ابھی دراڑیں پڑ گئی ہیں، مزید انہوں نے دڑے بندیاں ہوئی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو دڑے بندیاں ہیں یہ جو اس سے پہلے ادوار میں بھی جو ڈکٹیٹر تھے انہوں نے مداخلت کی پارٹیوں میں. پیپلز پارٹی میں پیٹرٹک بھی بنایا، تو مسلم لیگ میں کاپ بھی بنا دیا، اب اسی طرح وہ اس میں ابھی استحکام پارٹی بھی بن رہی ہے. یہ جو
जो सूरत हाल है इसमें जो मुदाखलत है, सियासी मुदाखलत, हम इसकी हक में नहीं बैठते। डेमोक्रेट जैसे नेशनल पार्टी के, चूँकि हमारी नेशनल पार्टी है, बलूचिस्तान में नुमाइंदगी करते हैं, हम नहीं समझते कि मुदाखलत, भले इख्तलाफ हो सकती है, सियासी नज़रियाती इख्तलाफात हो सकती हैं लीडरशिप के साथ, और जो है अलग हो सकता है, इसमें उनकी राय है, हर एक की अपनी राय पे आज़ाद है। लेकिन अगर मैं फिर वही बात, लेकिन किसी दबाव, खौफ और लालच के ना हो। 68 सियासी जमातों में से कुछ जमातें ऐवान का हिस्सा होती हैं, अक्सर मतलब यही देखने में आता है। तो तहरीक इस्तेहकाम और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन जो कि परवेज़ खटक ने पार्टी बनाई है, उनका मुस्तकबिल आप ऐवान में आने वाले इंतखाबात में देख रहे हैं या नहीं देख रहे हैं? नहीं, देखिए ना, ये तो बेशतर ऐसे हैं, इलेक्टेबल हैं जिसको हम कहते हैं ना, ये इलेक्टेबल आपस में मिल जाते हैं, तो ज़ाहिर है ना कुछ सीटें वो ले सकते हैं, क्योंकि उनके अवामी रूट्स हैं, इन्होंने सियासत की है, सियासत ख़ानदानों से उनका ताल्लुक़ है, उन्होंने अच्छा ख़ासा डेवलपमेंट में कुछ ऐसे अच्छे लोग भी होंगे, नहीं सभी गए गुज़रे हैं, इनमें से कुछ अच्छे लोग भी होंगे जो अपने नज़रियात और असूलों पे सियासत कर रहे हैं। मैं नहीं समझता, ज़ाहिर है उनके साइज़ बहुत बड़ी साइज़ है, उन्होंने जितने 50-60 के करीब जो इलेक्टेबल इकट्ठे किए हैं, तो ज़ाहिर है पार्लियामेंट में उनको तो आना है, किसी तरीके से वो आएंगे। देखिए जी, सियासी जमातें, सियासत यहाँ पर हर माजरत के साथ सियासी जमातें तो सियासत कर लें, अच्छी बात है, लेकिन उसके अलावा जिन लोगों को सियासत नहीं करनी चाहिए वो भी सियासत करते हैं, जिन इदारों को सियासत नहीं करनी चाहिए वो भी सियासत करते हैं। तो ये मुल्क अब सिर्फ सियासत का ही एक गढ़ रह गया, इसमें किसी को इस बात से कोई इंटरेस्ट नहीं है कि मुल्क तरक्की हो। मुल्क के जो गरीब अवाम हैं, जो आपका 50% तकरीबन गुर्बत की लकीर से नीचे चले गए हैं, लोगों के पास पानी नहीं है। अभी जो बहावलपुर में इंसिडेंस हुआ है, शर्मनाक, जिस तरह के हमारे माशरे की गिरावट है, जिस तरह के अभी लोग अगवा हो रहे हैं कच्चे के डाकुओं के हवाले से, जिस तरह के ट्राइबल एरियाज़ में टेररिज्म हो रहा है, जिस तरह अब फ्लड्स आए, किसी को फिक्र है? किसी को फिक्र नहीं है। जो हुकूमत के 90 से ज़्यादा लोग जो कैबिनेट का हिस्सा हैं, वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के बावजूद कहते हैं हम रिज़ाइन करेंगे, वो फिर भी वहीं बैठे हैं। और अब आप देखिए कि इंटरिम गवर्नमेंट का भी जो प्राइम मिनिस्टर है वो भी इसहाक डार साहब आ रहे हैं, मुराद इंजॉय कर रहे हैं। मेरा मतलब है उनके लिए तो खुली छुट्टी है, ना उनको कोई पूछने वाला, ना कोई एहतसाब करने वाला, उनके लिए तो एक वो माले मुफ्त दिले बेरहम, उनको क्या फ़र्क पड़ता है। आप ना इलेक्शन इस मुल्क में, ना यहाँ पे जमहूरियत है, ना यहाँ जमहूरियत चल सकती है, क्योंकि जमहूर की कोई ना कदर है, ना कीमत है, ना जमहूर की कोई वक़्त है। इनके लिए जमहूर और अवाम कीड़े मकोड़े, और वो लोग हैं जिनसे इन्होंने टैक्स लेना है, उनको पता है इन्होंने तो बोलना ही नहीं, इनको कुचल दो, इनको मार दो। ग्रीस में देखा आपने किस तरह हमारे लोग वहाँ पे 700 लोग उस किश्ती में सबसे नीचे उन्होंने भेजा, यानी बांग्लादेशी उनसे ऊपर, सीरियन उससे ऊपर, हम सबसे नीचे हैं, इसलिए क्योंकि हमें खुद अपनी इज़्ज़त नहीं है। जब तक हम अपनी इज़्ज़त और अपनी कदर खुद नहीं करेंगे, मैं एज़ एक इंसान के नाते, तब तक कोई आपको दूसरा भी इज़्ज़त देने वाला नहीं। बच्चा भी जब तक माँ से दूध नहीं मांगता उसको दूध नहीं मिलता। तो ये अवाम अपना मुकद्दर समझ लें, यही बेइज्जती, यही बेकदरी, यही नसीब है अफसोस के साथ। हम तो बोलते रहेंगे। अल्लाह ताला हमें अपनी हिफ्ज़ अमान में रखे। आमीन, हमारी दुआएं आपके साथ है। तहरीक इस्तेहकाम पाकिस्तान और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के मंशूर के हवाले से क्या कहेंगी, और क्या आप उनको वेलकम करती है सियासत में? देखें जी, ये सारे तरह तरह के नाम ड्रामे हैं इनके, कोई ना इनको किसी ने पूछना है, ना किसी ने इनका नाम लेना है। ये वो लोग हैं जो ख़त्म हो गए हैं, अब ये अपने आप को बस मशहूर करने के लिए आपस में ही बैठ के एक दूसरे को टाइटल देते हैं। इनकी कोई वक़्त नहीं है, ख़त्म हो गए ये सब। 68 सियासी जमातों में से कुछ सियासी जमातें पार्लियामेंट या ऐवान का हिस्सा होती हैं। तहरीक इस्तेहकाम पाकिस्तान और साथ साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के मुस्तकबिल के हवाले से क्या कहेंगी? क्या उनका मुस्तकबिल भी ऐवानों में है या नहीं? देखें जी, जहाँ ऐवान इलेक्ट होके ही नहीं आती, जहाँ अब आप इसहाक डार
एक लीडर ऑफ द हाउस को आप बना रहे हैं इंटरिम प्राइम मिनिस्टर, उधर कौन सी इलेक्शन, कौन सा रिप्रेजेंटेशन, कौन सा जमहूर, भूल जाएं आप ये बातें। कतुन को इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के द यौ सल 2 कम अविया सियासी जमतों द रजिस्ट्रेशन पर हवाला सरा د पार्लिमानी मेंबरانو تفصیلی خبره تاسو واوریدې. دوی هم و چې هر یو تن ته آئین دغه اجازت ورکوي چې دوی خپل سیاسي پارټۍ رجسټر کړي، خو د هغې دپاره کرایټیریا چې کومه ده هغه ضروري ده. د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي. د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ. الله پامان.